سید خالد سادات د لوړو زده کړو وزیر څنګه په شرمونو و شرمه و څنګه پټ حقیقتونه او رازونه ورته افشا کړل، ویډیو تر اخیره ضرور وګورئ او دومره شیر کړئ چې تر دغه وزیر ورسیږي. سید خالد سادات وایي چې د دې شینګی د لورګانې مردان پوهنتون کې درس وایي. تیر ځل چې خپل کور ته تللی و، پوره درې ورځې د پنجابي دارو سره په ناستو ناستو تیرې کړې. یو چا ورته ویل چې کور به کابل ته کله وړي، د ورته د بهانې په شکل ځواب ورکړ چې لږ صبر، لورګانې مې له پوهنتونه فارغ شي بیا به ګورو. مطلب دا خلک د منافقینو اصلي حد ته رسیدلی دي. خپل ځان ته هر څه غواړي خو خپلو خلکو ته بیا هغه هیڅکله نه غواړي. د متقی لورګانې دوبۍ کې د سویس پوهنتون کې درس وایي. د عباس ستانکزي کورنۍ هم دوبۍ په معتبرو پوهنتونونو کې درس وایي. د قطر طالبانو لورګانې او انجونې هم د امریکایي پوهنتون محصلینې دي او افغانستان ته ځکه کورونه نه راوړي چې لورګانې بیا بې تعلیمه پاتې کیږي. د راولپنډی، اسلام آباد، پیښور، کویټ او کراچۍ کې میشتو طالبانو هم کورنۍ او انجونو دکتورا او زده کړې وکړې او د پنجاب په خدمت کې خولۍ تویوي. دوی لکه شترمرغ غوندې فکر لري. داسې فکر کوي چې دوی کړنې او اعمال نورو خلکو ته نه ښکاري. دلته هر دم او هر قدم په حساب دی. اخیر وی که اول وی د انجونو مکتب دروازې به پرانیزي، څومره او تر کومه به یې بندې کړي. د میږیانو غوندې ځان ته وزرې مه ورکوئ. حکومت ولې او د جنګ لیکې ځمکه او اسمان فرق لري. چې نه یې شي کولی بیا دې څه ته روغ نظام نړوه. زه بیا وایم دا خلک به ورکیږي چې هر وخت وي، خو له ورکېدلو مخکې به یې د دې وطن بېخ او بنیاد داسې ایستلی وي چې د رغېدو چارې به یې نه وي. ډیره مننه چې تاسو دا ویډیو تر پایه ولیدله. د همدې لوړو زده کړو وزیر ته د سید خالد سادات څو خبرې وي چې تاسو په دې ویډیو کې ولیدل. زموږ د چینل پخوانی ویډیوګانې هم یو ځل تر اخیره وګورئ، لایک کړئ او د راتلونکو لپاره سبسکرایب تڼۍ کې کاږئ. تر بیا او بلې ویډیو خبر.